ښاغلی مولوي عبدالواسع ابوالنصر چې هغه مهال کابل کې په پلي ځواکونو کې په کار بوخت و د جګړې په لړ کې ونیول شو. په 1956 کال کې وروسته د اول امارت اسلامي د کامیابی نه چې په 1915 میزان میاشت کې اول امارت کامیاب شو او په 1956 یو کال یا شپږ میاشتې بعد د ثور میاشتې نه نیولې تر جوزا او تر سرطان میاشتو دغه درې میاشتو کې دا پیښې رامنځته شوې. در ولایت کنر در وظیفه بودیم که رادیو اعلان کرد جنرال ملک تسلیم شد و باز کسای خوشحالی کردن، هوای دست کردن، کسای نفل شکرانه خواندن، کسای سجده شکر کردن. باز شب سپاری شد، صبایی ما را خواستن به کابل. عبدالسلام حنفی صاحب خواستن. ما اعزام شدیم به قندهار. رأس هیئت مولانا عبدالسلام حنفی صاحب بود. امرای ملا صاحب محمد عمر خان رحمت الله علیه که امیرالمؤمنین اسباق ما بودن، امرایشان ملاقات شدیم. شخصیت عالی بسیار خوشحال بودن، رحمت الله علیه بسیار خرسند بودن، از این فتوحات بزرگ استقبال میکردن و باز با ما هدایت دادن و اما مکتوب را هم خواندن، گفتن سیس مکتوب ببرین. یک مکتوب دادن که از ولایت هرات شما موترم بگیرین و چیزی مقدار پیسه هم با خود بگیرین. و ما از اینجا خداحافظی کرده برآمدیم به میدانهای قندهار. در داخل میدانهای قندهار پیش از پرواز امرای مولای صاحب اختر محمد منصور تقبله الله شهید که امیرالمؤمنین دوم بودن، اونا او وقت وزیر هوانوردی بودن. به خنده به تبسم مثل مهتاب واری طرف حنفی صاحب و به ما سعی کردن، گفتن که طالبای شما چقدر خوشحال هستین و کجا روان هستین. عبدالسلام حنفی صاحب به جوابشان گفتن که بله ما طرف شمال اعزام شدیم و از اینجا میریم هرات، پرواز ما به هرات است، بعد ازم به زمینی میریم سمت شمال.